الله خدای تعالی عبادت او خلق خدمت یې کاو چې ولس ستا تر سیوري لاندې او ارام واوسي. ميرويس خان چې کله زلمه شو په هر مجلس کښې به یې د مور وصیت یادوه. د ميرويس خان مېرمن خانزاده نومېدله، د خوښې نوم یې درخو او د سحر نوم یې جعفر خان و. دی د سدوزو مشهور خان و. دغه پهلوي له برکته ميرويس نیکه نه یوازې په غلجو کښې د عزت لرونکی و، بلکې د درانه کښې یې هم محبوبیت درلود. ميرويس خان نیکه خاني کوله، خو د دې لپاره چې سحر شتمني زیاته کړي. د سوداګر په نامه یو نومیالی شو، دا چې د هند پر لوی تجارت کاوه نو خورا ډېر شتمني یې وګټله او مال لرونکی دولتمند سړی شو. ميرويس خان نیکه د صفویانو اغېزمن کان په هند کښې پر ډالیو او تحفو راضي کول. د حج په سفر کښې یې د حجاز له علماوو ټولنیزو فتواګانو هم اخیستنې دي. دا ځواک یې د خپلې ځواکمنۍ مور د پوهې اقتصاد او ډېرې شتمنۍ د هغه اغېزمن پر لامل خپل کړی و. د ميرويس خان نیکه مور نازو انا شعري بېلګه د پښتنې مېرمنې په کتاب کښې داسې راغلي: سحرګه دوه نرګس لېمه لانده، څاڅکي څاڅکي یې له سترګو څڅېده. مایوسه دې ښکله ګله، ولې ژاړې؟ دیوې ژوند مې د یوه خوله خندېده. نازو انا خپله کورنۍ له پښتنو ادب پښتني کلتور سره بلد و. بي بي زینبه د ميرويس خان نیکه لور هم وه. ادبي او شعري چې شعري بېلګې یې موجودې.